ora Hangemin Mumtaz Sherzada jo de dana do wonum kadkade di 150 slipper mode di mazid ba janga da ora chawle di da awahum tabai shote government um tabai shwa a mung darus kom government ta chite bande jalti jalti ghor ushi tik da ghor ulo shukana adul hatkade ulo ki chite bande saza ulo ki chira da mazid de nuksanan ulo badu bachi Sărgi da swat junun kunsan man kyan nazu khabari kawal gwaadama num zama baghtiyar ke gadar de ramed usin gide ama de ramed kum na 150000 pun mal ma agasto aga slating raglu our total kad kadu yo zeta rasha kadu tik da deci de mancial cum pasiro zonum o manci ramitianu de mancial pe de mal bande care serosu lascala porosu. Deci nun sarma ta itila milau siera istasu aga mal ta ora se valere. Hanjemil, Mumtaz, Sherzada, de trei casanu. Zulardu ma mocheta ma aga vulia ucu. Ha, ha, خبره بالکل رښتیا و هغه ویډیا ما سره موجود دی ما خپل لاس باندې دا ویډیا کړې ده ټیک شو 150000 فوټ مال تا اورا چې ولې دی هغه لکونو مثلا نه دی کم سی کم 10 کروڑ روپو مال تا زیات رسولې ده هغه کې زیات تاوان د ګورمنټ دی لږ تاوان د قوم دی د دواړو پر قانونو دې کې زما سیکریټری صاحب تا chief consultant septa, chief septa, depu septa, ranger septa, forester septa, guard septa. Zama da arz de da mima jalti ba jalti de kasanu khilaf parchaul ki de kasanu na da kuyo to bus ke ta suta kar wale unko. Bia zama mazid es septa, es zama es sho septa, dsp septa, pura mingmo sarkari sumra mingme di dyo ta tolu ta arzdari du jibena darik maden ta akhbar de runo pase ispe yolas baje di du zama zada tas or agast di elubro kurotuno ro pomal so zoli di azu akhbar kor ta ladna azu ral ma darik maden ta ama da pegham akhbar de media wala runo la warku aur pura sarkari aur ko دوارو خبر چې دې مال کا موخه تلار دي شي موخه وګوري دې وډي میډیا ته وګوري دا مال سوزولې دي کم سی کم 10 کروڑ په مال سوزولې دي ګورمنټ تام تاوان رسولې دي زیات تاوان ګورمنټ ته رسولې دي کم کوم ته رسولې دي ما دا هغه ځای دي ته کم سی کم 100 کروڑ ډالر دي چې نا د نیوی پټی ته جبه ته مخامخ زو چې حالت ورسید 100 بجټ ایمو سولور بجټ مو دې سولور بجټ زو موخه ته و رسید په خپل خپل لاس باندې ما دا ویډیا کړې دي دا شی موجود ټیک دی حال تک کسانو کې دا کسان راغلي دیو خان جمیل ممتاز شهزاده دې درې کسانو دې مال ته ور واچول ولاړ صحیح دغه کسان دي دا کم چې ته یادې دغه کسان دي موارد دي تاسو موارد دي ها دې باندې زو های کورت هم تلې شم سپریم کورت هم تلې شي دغه ترګه دې باندې زما پورا پورا کسانو ولې دې زمام یکه دې کسانو دې ته دا وره ولې چولې دې وجه دوم دا ته بوت کې کې استا سودی کې هغه دریم کوم دې ګوجر کوم دې زموم کوستانو یو بل کې کې دې دې کوم سره کې زوم نو دا زموم دې من کې الیان ورونه یو بل سره کې چلی دې سره زموم کې زوم نو ا دې قص باندې د من کې الیان قص باندې چې ولې دې کوم امډیان قص باندې چې ولې دې ير دا دو فرق نو یو بلونه سي مونږ ته تماشا جوړ شي ولې د منکیالیانو او د ګوجرو یو بل سره کیس چلیږي مونږ سره د دې کیس نو خو دا مال باندې زموږ د منکیالیانو کیس زموږ د ګوجرو نو دې درېم فرق پاسېدلې دی د مال ته ورا چولې دی ا دې منکیال قوم په قص باندې صحیح د دې ځنګل دا لرګې د څونه وخت نه پروت دغه دا تقریبا لس کالونه دا سلیټینګ راغلی وو یمال ورته وای واه دا واور ټول مات کړو او ډېرې کړو دا نه مونږ وستل او نه مونږ کې له کیسه ته تنازې کې پراته وو دا تنازې شتیو د تنازې مال دې ته تاسو ته
څه اپیل کوي د ګورنمنټ د پاکستان نه د صوبایي وزرا نه د محکمه جنګلاتو نه د چیف منسٹر نه د دې نه زو دې نه دا دغه غواړم یره جلدی جلدی سبا بلاروس دا کسانو پس پرچو شي دا کسان جیل ته لاړ شي دیو باندې قانوني کاروایی کوي ګورنمنټ زموږ په ترم نه دې ته دارس د ګورنمنټ ته دې ځنګلارو 40-50 زموږ دې 60% دې ګورنمنټ دی موږ خو کال 12 میاشتې دې ته ناست یو دا چې یو ظالم اور واشي هغه دې وسوځي موږ بیا د کوستان ته څه ته کینو نور خو دلته د آمدن نشته فکټري نشته بل څه آمدن دلته نشته چې موږ هغې ته کینو صرف لس کاله نه بعد شل کاله نه بعد موږ ته صرف دا رالټې را دا اے بی دا دوه کمپاتونه دي یونین کونسل منکیال کې زما راره دی باروس خان زوی دی ملک باروس خان دا هغې زوی دی دیم تا سره دغه دا ما سره د شپې ملګری شوی درغلی دی دا یولس بجې موږ دلته ورسېد ګاډی هغه ځای نه بوکې سهار څه ټایم تللی وی هغه ځنګل ته دې ځای نه په منکیال نه تلو په یو بجې باندې څلور بجې ته موږ هلته ورو هلته موږ ښې ته موږ رسېدو اور لګېدلی وو بلېده ټوټل مالو راغستې دی دیار دی دا موږ سره موجود دی دا دیار لرګې دی دا دیار لرګې دی دیار فرس پروز درې قسمه لرګې دی دا هغه سوځېدو ته تی ویډیو موږ را ما ویډیو کو سوځېدو لمبه خطر ما دا ویډیو کړې بیا ته چې دا هغه ځنه را کوشي خپل کور ته غاړي کوي دا هغه ځنه زوشه را روانې دا من بیا ته زما هم ته ورسېد ما هم نه بیا زما دین ته ستاسو زیت از دغه یولس بجې ته ورسېد خپل کور ته زما زو دې زړه سوځې نه دې ته کلیم نه خپل کور ته نه اتلې هم د قوم نقصان وشي هم د ګورمنټ وشي زیات د ګورمنټ شوی دی کم د قوم شوی دی زما شوی دی ټیکدار ټیکدار په کوم تاوان شو د ګورمنټ په کوم تاوان شو زیات زیات تاوان د ګورمنټ شو بیا د قوم شو هم د زما تاوان شو زه ټیکدار ما مال اخس جی کتر کو تاسو لید د شپې 25 منټه کم 12 بجې دی دا مرګري ما ته ټلیفون کو زه د کور نه راوستم ما بس ګاډه راوستم خو د چې کړه ټلیفون کو په مجن چې ما ته کلم کله ټلیفون کوم نو د دا اواز جړغونه راغلو د زګرې نیولې باندې وو خو دېشته زمونږ کاروم دا دی د میډیا او خاص کر زما کاروم دا دی چیرته مونږ د من سړی د مظلوم انسان اواز بولو هغه دنیا ته ورسو د دا ټیم په ما پسې راغلل د خپل کور نه په دې خراب حالاتو کې د زه د خپل کور نه راوستم او ته ما ته دا ویل چې پلیز زما دا پیغام چې کوم دی دا محکمو ته ورسوا نو دې تر دې درې دې دې درمن شوی دی د ته تکلیف مې نه شوی دی د په دې ځکه کې ټیک ته دی بټه کداري ټیک ته د ټیکا غسته دا خو د دې وینا دا دا چونکې چې دا مال دا ځنګل چې کم دی دا زما دا راکې زما دا قوم دی بل طرف ته دا د ګورنمنټ اف پاکستان ګورنمنټ اف خیبر پختونخوا دی ولې یو سړی راځي دې ته اور لګی کده ذاتیت کې ما سره په ما دې ډزو کې ما دې تاڼې ته